ژوند مختصر پروت دی، غم مې په سر پروت دی. ژوند مختصر پروت دی، غم مې په سر پروت دی، ستا د یادونو په ما پوره اثر پروت دی. مننه، ستا د یادونو په ما پوره اثر پروت دی، په یوه ښکلي بسې زړه در په در پروت دی. مننه، په یوه ښکلي پسې زړه در په در پروت دی، ستا د راتلو په تمه زما نظر پروت دی. دا د بیلتون غم په ما لکه د غر پروت دی. مننه، دا د بیلتون غم په ما لکه د غر پروت دی، زما خو هر یو ارمان پر هر پروت دی، او یارې په لر کې پاتې الهام په بر پروت دی. مننه، یارې په لر کې پاتې الهام په بر پروت دی. سلامونه، نیکې هیلې، احترامات، تمه ده چې ټول به ښې او د صحت او عافیت جامې به په تن ولرئ. او دوه درې غزلې به نورې ووایم، ایله ده چې د خوښې وړ مو وګرځېږي. غزل داسې ده چې وایي چې و زما ستړې زندګۍ نور درته وژاړمه، و زما ستړې زندګۍ نور درته وژاړمه، زما د عمر مجبورۍ نور درته وژاړمه. او ښه روغ سړی یم خو تا لیونی کړی یم، ښه روغ سړی یم خو تا لیونی کړی یم، هی زما ډېرې غریبۍ نور درته وژاړم. او سحر کې غم، ماښام کې غم، او ټوله شپه د چا یاد. سحر کې غم، ماښام کې غم، او ټوله شپه د چا یاد. اخ هی ناکامې عاشقۍ نور درته وژاړم. مننه چې سحر کې غم، ماښام کې غم، او ټوله شپه د چا یاد. اخ هی ناکامې عاشقۍ نور درته وژاړم. و ګلورینې و نازکې ګل اندامې جنۍ، و ګلورینې و نازکې ګل اندامې جنۍ، و تکې سپینې و سپوږمۍ نور درته وژاړم. او دواړه له یو بله ښایسته یاستئ، زه څه وکړمه؟ دواړه له یو بله ښایسته یاستئ، زه څه وکړمه؟ و د یار پوزې و نتکۍ نور درته وژاړم. ډېره مننه، دواړه له یو بله ښایسته یاستئ، زه څه وکړمه؟ و د یار پوزې و نتکۍ نور درته وژاړم. او بس که په خلاصه که نه دومره ظلم ولې کوې، و د الهام خوښې جنۍ نور درته وژاړم. ډېره مننه. زړه چې مات شي زندګي بې خونده کېږي، زړه چې مات شي زندګي بې خونده کېږي، محبت کې خو ځواني بې خونده کېږي. دا ژوندون سره له مینې داسې دی نو بې له مینې خو بیخي بې خونده کېږي. ډېره مننه، دا ژوندون سره له مینې داسې دی نو بې له مینې خو بیخي بې خونده کېږي. دا خپلوان چې درنه تاو دي په پیسو دي، په غربت کې خپلوي بې خونده کېږي. مننه، دا خپلوان چې درنه تاو دي په پیسو دي، په غربت کې خپلوي بې خونده کېږي. لمونځ، روژه، زکات او حج د دریا دي، داسې مه کوه نیکي بې خونده کېږي. مننه. او ښکاري وخت د مینې تیر شول ورو ورو، مازدیګر ګودر منګي بې خونده کېږي. مننه. د غربت چپو وهلی یم یاره، د غربت چپو وهلی یم یاره، تعلقات د هر سړي بې خونده کېږي. او پیغلې نه اخلي رانجه وطن کې جنګ دی، کاروبار د بنجاري بې خونده کېږي. ډېره مننه. پیغلې نه اخلي رانجه وطن کې جنګ دی، کاروبار د بنجاري بې خونده کېږي. د الهام شاعري ستا په نوم خوږه ده، بې له تا یې شاعري بې خونده کېږي. یو نظم به بل ویم لنډ. موده وشوله له ځان سره مې جنګ دی، زندګۍ زړګی مې سخت در کې پتنګ دی. موده وشوله له ځان سره مې جنګ دی، زندګۍ زړګی مې سخت در کې پتنګ دی. زړه مې موړ دی له تمامې زمانې نه، ستا له مخ نه او له ښکلې آینې نه. بخښنه غواړم، زړه مې موړ دی له تمامې زمانې نه، ستا له مخ نه او له ښکلې آینې نه. زه دې خلکو دومره ډېر یم ځورولی، زه دې خلکو دومره ډېر یم ځورولی، پښیمان یم له هرې رابطې نه. زما سترګو کې د چا سحره تاویږي، په غوږو کې مې د چا د بنګلو شرنګ دی، زندګۍ زړګی مې سخت در کې پتنګ دی. څه د یار غمونو غرق کړو، څه غربت لیوني کړلو د مینې اذیت. مونږ هسې ورته ځان خاورې ایرې کړو، په هېڅ چا کې نه و دلته محبت. او ډېر دلته خلک د کوکنارو قدر ډېر کړي، ډېر بې قدره دی، که ګل دی که لونګ دی، زندګۍ زړګی مې سخت در کې پتنګ دی. نه د دې نه د هغې شولو سړیا، په زړه مات شو، په زړه پرې شولو سړیا،
څه مو غرقه کړه ځواني په بنګو منګو او څه ښکار د اندېښنې شولو سړیا د دې خلکو زړونه ډک دي له غروره که بدرنګه د الهام د څېرې رنګ دی زندګۍ زړګی مې سخت درکې پتنګ دی موده وشوله له ځان سره مې جنګ دی زندګۍ زړګی مې سخت درکې پتنګ دی له توجه څخه مې ونړې منه. د شیبه باران مشاعره د هرې جمعې په ورځ 2 بجې وروسته له غرمې ترسره کیږي. د ګډون او معلوماتو لپاره د شمیرې سره اړیکه ونیسئ 0 پته احمدشاه بابا مینه د داود خان څلور لارې 12 بلاک 2 کوڅه د نابغه افغان خصوصي ښوونځی